والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم پرونی درس کې دا خبره شی وا د زکریا علیہ الصلات والسلام بارکه او زکریا علیہ الصلات والسلام د یحیی علیہ الصلات والسلام پلارو او د عیسی علیہ مریم علیہ السلام مور او د زکریا علیہ الصلات والسلام خزا دا خویندې یحیی علیہ الصلات والسلام او مریم دا آپس کې معشو اولادو ترور اولاد د دوی میندې خویندې وې اوس نننی په دې یو آیات کې د مریم علیہ الصلات والسلام تذکره ده خو مختصر غوندې ده نور د هغې قصه تفصیل سره صورت مریم کې ما کړل بیا بیا نشو کولی چې هر آیات مې مونږ دې کې قصه کړو دا سر ته مې رسي خو د هغې باره کې چې کوم شکونه یا کوم الزامات وو قرآن د هغې رد کوي او هغه شک داسې جوړ شو چې مریم علیه الصلاة والسلام د زکریا علیه الصلاة والسلام کفالت کې وه هغه د هغې نگرانی کوله او د هغې خیال یې کوو نو مریم علیه السلام خپل عبادت خانه کې ناست وه بیت المقدس کې دې دپاره ځای مقرر کړی وو جبریل امین راغی فتمثل لها بشرا سویا انسان شکل کې راغی دی ورته وویل چې انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا یا سړیا که ته د الله نه یریږي نو زه تا نه پناه غواړم ته څنګه زما کمرې ته دنده رالې هغه ورته وی انما انا رسول ربک لاهب لک غلاما زکیا زه ستا د رب رالېږلی یمه زه به تاله یو ماشوم راکومه ډېر پاک ماشوم به یي هغې ورته وی انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اکو بغیا څنګه به زما ماشوم وشي چې زما واده نه دی شي ما سره چا لاس نه یې لګولی ماشوم به څنګه وشي نو هغه ورته وی چې دا ستا کار نه دی دا د الله کار دی هو الله وی هو علی هین ولنجعله آية للناس دا ما مني الله وي دا ډېر اسان کار دی ماته چې بی پلاره تا له ماشوم راکول تا سره چا لاس نه یې لګولی تا له ماشوم راکول دا زما کار دی دا به زه کوم
او دا ممی آسان دی اوس مریم علیہ الصلات والسلام ورته وی چې ما ته خو یو قسم معصوم ضرورت نشته خو الله ورته آیت للناس دا ز خلقو لپاره یو نخ جوړوم بهر حال تفاسیر کې لیکلې جبرئیل امین داغه په گریوان کې نو گریوان چې د کمیس گریوان یو خدا گریوان دی خو د کمیس عام طور سره سرور سرور غټ سوری دی کمیس عام طور سره یو گریوانی دو لستونی یو لمنی لاندې د کمیس سرور طرفونه داسې چې کولاوي تفاسیر کې لیکلې چې دی یو طرف کمیس نه هغه جبرئیل امین وکړه چونکه فرشتي چې دی فرشتي نو فرشتو نو خو پردې کېږي نه کنه یو طرف نه پوکلو په کمیس کې نو فحملته فانتبذت به مکانا قصیا هغې نه الله پاک د ماشوم هغه پراسس شروع کړ ماشوم شروع شو مریم علیه السلام پریشانه شو چې دا به اوس څه کېږي ډېره زیاته پریشانه شوه بعضې تفسیرونو کې څلورې قصې لیکلې خو تفسیر معالم العرفان صوفی صاحب چې لیکلې چې دا ماشوم چې کوم و د عیسی علیه الصلاة والسلام دا د عام څنګه د ده دا پیدایش چې کوم دی بې پلاره کېږي عام ماشومان بې پلاره نه کېږي څنګه د ده دا پیدایش بې پلاره شروع شو داسې د دې ماشوم د عام ماشومانو شانې یعنی نه میاشتې لس میاشتې یولس میاشتې انتظار پکې هم نه دی راغلی زر دا پراسس وشو ټیمه یعنی نه لس یولس میاشتې نه و نه لګېدلې زر پراسس مکمل شو لږ ټیم کې بلکې به یو تفسیر پکې لیکل دي چند ګنټو مې بهرحال دومره خو نه که الله یې کوي والله عالم نور قرآن دې باره کې څه نه دي ویلې قرآن دقو مې ویلې فحملته فانتبذت نو چې کله دا ماشوم پراسس مکمل شو د ماشوم د کېدو وخت راغی نو دا د بیت المقدس نه ووتله لاړله بار ته بار ته چې لاړه هلته الله تبارک و تعالی دا بالکل یوازې وه اوس دا خبره چا مخکې کولې هم نشي د دې خبرې چا ته دغه هم نشي ویلې اطلاع هم نشي ورکولې او که ورکوې اطلاع خلق ورته وي دا وایي چې جبرئیل امین راغلی داسې ما خلق ورته تللی وایي جبرئیل امین بل چال نه راته تاله راته یوازې پریشانه ده ډېره زیاته حتی کې چې ماشوم د کېدو وخت راغی نو د ډېرې پریشانۍ د وجې نه دې وي یا لیتنی مت قبل هذا وکنت نسیا منسیا ارمان دی چې د نانۍ ورځې لیدلو نه مخکې زه مړه وی چې دا ورځ ما نه وی لیدلې وکنت نسیا منسیا زما نوم هېر شی خلقو نه زما نوم نشان ختم شوی ځکه چې اوس دا ماشوم کېدل یوازې نه دي د دې شاته اوس لویه مسلې جوړېدلې بهرحال ماشوم وشو ماشوم چې کله وشو جبرئیل امین ورته ووایي چې دا دغړه قوا دا کجوره او وهزي اليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا دا کجوره اړه قوا نو تا ته به تازه تازه کجورې راغړې وکلي واشربي وقري عينا خورا اوس کا اوبه دله موږ دلته پیدا کړلې خوراک دلته پیدا کړه وقري عينا د ماشوم په لیدلو منې د سترګې یخې کا ماشوم په لیدلو سترګې یخې کا چا چې ماشومان یې هغو ته پته هغه چې خپل ماشومان وویني هغه سترګې څنګه یخېږي دا هغه هر څه ته خپله پته په خپله لګي سترګو یخوالی ماشوم منې یو سړي په سترګه منې سخت دړي که نه سخت شوی او دله ته د ماشوم راوله ورته ووایه چې دغه دا دا لکه دی دا ماشوم یا دا پلانکې یا ستا زوی راغلی دی به کوشش کوي لږ غوړې به دا سترګې کولاو کړي چې دی ما ولیدلی درد به پې نور زیاتېږي وهزي الیک وقري عینا نو اوس ماشوم خو وشو ماشوم پیدا شو لږ وخت کې د هغې پراسس مکمل شو ماشوم پیدا شو بس خبره خلاصه شوه
معشوم څوک دی عیسی علیه الصلاة والسلام دی. مریم علیه السلام پریشانه شوله چې زه خو اوس په دې بیابان کې او په دې ځای کې خو شپه نشم کولی، ورځې نشم تېرولی، هلته به خلق په دغه کې ګرځي بیت المقدس کې چې مریم څه شوله، دلته به مطلب دا دی چې زه دلته ناسته یم، اوس څه چلو کوم، آخر به خو زه کلي ته ځم، کور ته به ځم، علاقې ته به ځم، وطن ته به ځم. نو الله پاک ورته کچری تاسو ګوین انسان نو فقولي اني نذرت للرحمن صوما، کتا څوک انسان ته وویني نو ته ورته ووایه ما نظر کړی دی، ما منخ کړی دی د رحمان دپاره صومن د روجې. څنګه روجې؟ خوراک څکاک روژه نه، د خبرو زما روژه ده. ولن اکلم الیوم انسیا، زه به هیڅ انسان سره خبرې نه کوم، زما روژه ده. هغه شریعت کې د خبرو روژه به وه. نو مریم علیه السلام فاتت به قوما تحملو، معشومی جولی گوچت کرد را روانه دا، فاتت به رالا قوم ترالا. دلتا قوم وی مریم سشوا، مریم سشوا چه سنگ قوم ولی دلنو، قالا یا مریم انا لکی هادا، یا مریم لقد جیتی شیئا فریا، ای مریمی دا معشوم سنگ وشو، یقیناً ډیر ناشنا کار دی وکړه، مانا ډیر غلط کار دی وکړه، ډیر بد کار دی وکړه. بیا ورته سوې یا اوختارون اے دارون خوری، هغه وخت کې به چې څوک نیک ډیر زیات نیک به نو هغه ته وایي د هارون خور وي ښځه، او چې سړی به نیک نو هغه ته وایي د خالص د هارون رور دی، خالص د هارون رور دی. نیک سړي لکه زموږ علاقه کې مطلب دا دی چې یو سړی ووایي چې یو نیک سړي نوم واخلئ چې خالص شیخ صاحب دی، خالص پلانکی دی، نیک سړي نوم واخلئ هغه پشانې دی، بد سړي نوم واخلئ هغه پشانې دی. نو هغه وخت کې به چې څوک نیک سړی و نو هغه ته وایي د هارون رور دی، نیکه ښځه به و نو هغې ته وایي هارون خور. نو دې ته وایي یا اخته هارون اے د هارون خورې، تا خو ټوله زندګي بیت المقدس کې تیره کړله، پاک ځای کې تیره کړله، د الله په عبادت کې دې تیره کړله، په خپله ډېره نیکۍ. وما كان ابوك امرا سوء، ستا مور پلار شي هغه بد خلق نه و، ستا مور ډېر نه کوه، ستا پلار د بیت المقدس امامانو کې و، دا داسې چلو کو. وما كانت امك بغيا، ستا مور بدکاره نه وه، مور خو دې هم ټیک وه، پلار دې هم ټیک و، ته هم ټیکې، دا دې سلام وکړله، تا ماشوم کوم ځای راغی. مریم روژه نیسله، خبرې نه کوي، هغې ورته څه چلو کو. فاشارت الیه، مریم جولای کی عیسی علیہ الصلات والسلام دین، فاشارت الیه دی ورته اشاره وکړه، دته وګورئ دی به جواب راکړي، جل بګی دی به جواب راکړي. قوم وې اوس قوم ټول راجا مشه دی، هغه ورته کیف نکلم من کان فی المهد سبیا، معشوم بچی به څنګه خبرې وکړي، دا ته څه ګپ لګوي، من تا نه تپوس کو ته زما روزه زه خبرې نه کوم، اشاره کوي او بچی ته اشاره کوي، ته څنګه خبرې کولی شي؟ دا خو اوس شی ماشوم دی، ګنټه دوه ګنټې شپږ اتلس ګنټې مخکې ماشوم شی دی، ده ته ولې اشاره کوي؟ خبره کوه. فاشاره تلی دی چې کله وکړه نو څه چلو شو. عیسی علیه الصلاة والسلام د مور په جولای کې د دوه درې څلور شپږ ګنټو ماشوم دی، هغه عیسی علیه السلام خبره شروع کړه. قال عيسى عليه السلام اني عبد الله، زد الله بنده ما معلومه دا شولا په دنیا کې ټول نه غټ اعزاز هغه بندگی د الله دا دی، وی اني عبد الله زد الله بنده ما، اتاني الكتاب ما لب کتاب را گئی، وجعلني نبيا ما هو پیغمبر گئی. عيسى عليه السلام وی لب ٹیم معشوم دے ابیا سوئی وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ، زال پاک دیر برکتونو سر را لے کرے ما، ما تے دے منز او زکات حکم کر دے، ما دم تو حیا سو پوری چیز جن دے ما، مزب کو ما زکات پور کو ما، وبرم بوالدتی
زبدي بو مور دير تابداري ما بلاري خشتينا زبدي مور دير تابداري ما أبيوي والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا دق خبر يحيى عليه السلام بارك الله ويا الله باك زبد شات لما دي شيطانانو دي وسوسونا دي شيطانانو دي تنقونا کل چیز پیدا کردم پا غرز منی کل چیز ملکی گم پا غرز منی بوم شیطان نبچی ما او کل چی قبر نپاسم دیدری وقتونی که بس شیطان نبچی ما دادری وقتونی دادری و مختلف دنیاگانو نا مختلف دنیاگانو تا انتقال ده پلیز بلا کر کل چیز پیدا کی گی نو ده مور گیڑی نرازی دنیا تا اگر جدا دنیا وا جهانو ده مور گیڑا دا دنیا جدا جهان ده خو چی کل ملکی گی نو دی جهان نو اس بل جهان ده دنیا نو اس برزخ تروان ده اگر جدا جهان ده دا من جدا قبر ده دا پلان کی ده دا قصه دا قلت جدا جهان ده دا یوازی قبر نده جدا دنیا ده او قبر نو چی کلش پیلی ولش پورتکی گی میدان قیامت ده زی نو اس دی عالم برزخ نه عالم قیامت تلار دا جدا جهان ده نو دری وقتون کیا گوی خو عیسی علیہ السلام مقصدی خبری دادی بيوي ما كان لله أن يتخذ من ولد شال داني دي بكار جي الله باك ده بارا زوية او گرزي دك الله ده پتو چه دو برستو عيسى عليه السلام ده الله زوية ده اس 25 دسمبر ماني نن چه کم رز ده پا دي رز ماني عيسان وعقيدة ده ده چه عيسى عليه السلام پا دي رز پیدا شده ده الله زوية ده نعوذ بالله نعوذ بالله عيسى عليه السلام سوي ما كان لله ندی مناسب چا دی پارا چی او گرزی اللہ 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 جوڑ کی ندی مناسب چا دی پارا للہی ندی مناسب اللہ دی پارا ایت تخذ من ولدن چی ونی سی دو بچونا سبحانه اغدر پاک دے اغدر بچو ضرورت نشتی او اخپل بارکی وی چیز دا اللہ بندے ابیا وی وان اللہ ربی اللہ زما پلار ندی زما رب دے وأن الله ربي زما رب دينو جسنگ زما رب دينو دقسي وربكم استاس رب دينو فاعبدوه من طول تدا حكم دي من دا الله بندگيوكو هذا صراط مستقيم داني غلار دا داني غلار دا رسو دي اغا باركي خلق رلي رلي شو نيسا عليه الصلاة والسلام باركي دي سيانو مختلف عقيدي دي پخبلهم بكي پریشان دي وسط يوه عقيدة دي اغو دادا عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ زوی دی ظاہر خبر چا گئی دی اللہ زوی کو مریم علیہ السلام تو والسلام نعوذ باللہ دی اللہ خذ شو دا سی شل دا دا بالکل بکواس دی زکا اللہ وی لم یلد و لم یولد نا غل چانا پیدا دی نا غن سو پیدا دی دی ما کی دی دا دا چدری خدایان دی عیسی علیہ الصلوۃ والسلام او مریم او الله پاک او الله پدریو کې پدریو کې دریم دي سالوسه سالاسه یو عقیده دا ده چې عیسی علیه السلام او جبرئیل امین او الله پاک او بعضو پکې دا عقیده هم ده چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام د الله زوی شو او دا نور یو شان خدایان شو بهرحال داسې عقیدې جوړې کړې دي چې پخپله اصول هم چل نه راځي پخپله پکې هم پریشانه دي دا د هغو غلطې عقیدې دي بهر حال نو مریم باره کې الله تبارک و تعالی وایي چې دا داسې دا ډېره پاکه وه ډېره نیکه وه ډېره صالحه وه ډېره دینداره وه قرآن د دې مثال پیش کوي د دوو زنانو مثال پیش کوي سورة تحریم کې یو د مریم او دیم امرأة فرعون ده فرعون ده خزي چه ده لیره نیکه خزوا فرعون خزه انتهای نیکه او ده پاتی که دل ده فرعون پا کور که خود نیکه پی حد تمام و موسیٰ علیه صلاة و سلام منی ایمان رو رو مسلمان شیوا فرعون آقی تا دیر سزاگانی ورکڑی بارحال نو ده دی باره که قرآن وی ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها أو آغا زنانا جي مريم لور دي عمران جدام
د دې مثال الله پېښ کی احسنات بر جا چې هغه د خپل شرمګاه حفاظت کړو فنفقنا به من روحنا پس پوکیو ګمنګا پاره کې د خپل روح وصدقت بكلمات ربي وكتبي او دي جه کوم وي والذي حزننا احسنت چې پاکي ساتل او بچ ساتل او پر جهان شرمګه خپل ونفخنا پس بګیو ګمنګا فيها باغي کې من روحنا زمون د روحنا معنی دا الله روح می واچو وجعلنا او جوړک لمنګا دا مریم وابنها او زید دی آیت النخا للعالمین لپاره د جهان والو پورا جهان د لپاره می نخا جوړک الله څنګه ان مثل عيسى عند الله كمثل ادم عيسى عليه الصلاه والسلام پشان د ادم عليه السلام دی ادم عليه السلام بي پلار بي مور پیدا دی نو عيسى عليه السلام بي پلار پیدا شو مور شته پلار نشته هغه شي شو ان هذه امتكم الله ما ذا نخ جوړ کړل عيسى عليه السلام لیکن د دې باوجود ان هذه یقیناً دا دین چې دی امتکم دین ستاسو دی امت معنی دی کی دین دی امت ستاسو نه دین ستاسو دی قانون ستاسو دی یقیناً ما چې کوم قانون را لېږلې نو دا ستاسو لپاره د ژوندۍ تیرولو قانون دی امتا واحده دا ټول یو قانون دی اسلام یو قانون دی آدم علیه السلام چې کوم اسلام راوړی نو هغه اسلام آخري پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم پیش کړ دی ابراهیم علیه السلام چې کوم قانون راوړی نو دغه قانون نبی علیه الصلوۃ والسلام راوړ دی دا نه بدلیږي ها جزوی احکامات پکې بدلیږي کلی قانون ټول یو دی دی کې فرق نشته الله یو امتا واحده د ډیرو پیغمبرانو د قصو نه وروسته الله وی ان هذه امتكم دا ټول استاذ دین دی دا ټول استاذ اجتماعي دین دی خو امته واحده دا دین یو دین دی وانا ربكم او زه استاذ د ټول رب ما مخکې چې کومې قصې تیرې شي معنی دا زه د زکریا علیه الصلاه والسلام رب ما زه د یونس علیه السلام اسماعیل علیه السلام ادریس علیه السلام کیف علیه السلام ایوب علیه الصلاه والسلام سلیمان او داوود علیه الصلاه والسلام د نوح علیه السلام د ابراهیم علیه السلام د قسم مخکې تیرې شولې زه د دې ټولو رب ما د کې یو داسې نشتې چې هغه زما د رب نه باري یعنی زما د ربوبیت نه باري دا ټولو رب زه یمه وانا ربکم زه ستاسو یو ټولو رب ما نو چې کله رب ما نو فاعبدون زما بندګي وکئ زما بیا بندګي وکئ عبادت صرف زما وکئ عبادت سجدی ما ته وکئ طوافونه زما د کور وکئ دارنګي منخ زما په نوم منی کوي او دارنګي څومره عبادت چې هغه زما کوي د بل چا م کوي فاعبدون زما بندګي وکړي بل چا بندګي زنه منم ګره تا چې بل چا بندګي وکړه بل چا په قبر دي ساده ریوا چولې بل چا په نوم دي منخ تي ورکړي د بل چا قبر باندې ځان ګټي ځان منی ومګلی د بل چا قبر للاړي هغه نه دعاګانې وغوښتري نور قبر ته سجدي وکړلې نو بیا به قیامت پر هغه پسې ګرځي ګورې هغه به بیا د دې ثواب راکړي ما سره به ګورې دې څه شی نه بیا د دې څه ما سره نه ما سره خو به هغه شی چې کوم زما دپاره دې کړی اوس ته ماله قرض روپۍ راکړي هغه بل نه غواړې تا خو لیونتوب دی که نه بیا اوس بل له قرض روپۍ ورکړي او ما نه غواړې دا لیونتوب دی نو چې ته الله له عبادت وکړې بابا ته وي ماله سزا راکړه دا ثواب راکړه دا غلطه ده و چې ته د قبر یو ګټي یو ونی یو پیر یو ویر یو میر عبادت وکي او د هغه بندګي وکي او د الله دې ته مال د ثواب راکړي ولې چلې چې چا دې کړ دې هغه نه بغواړي خپل کار وکړي عبادت پکې دې بل چا غواړي به الله نه دا اوس غپ دې ځنې کیږي نو الله وی چې دا یو دین دی زما بندګي وکي بابودون زما بندګي وکي د نور چا بندگیانې مه کوئ وتقطعوا امرهم بینهم او ټوکړي ټوکړي خپل دین دو
بينهم بخبل منزكي الله ويدو خدا دين تقري تقري خس خسك لكن كل إلينا راجعون طول ومقدر أو قرزي راجي وزما مخيلة براجي پتا بيلگي ديني خو خس خس کرده وزما مخيلة راجي بل چرتا نزي بل چرتا سر ويختدي پا مخبلي ولگي وي فمن يعمل من الصالحات پس آغسوك يعمل جعملوك من الصالحات دنيا كانونا نيكان يوكل ديري جاتي نيكارونا يوكل نيكي خبر يوكل نيك عمال يوكل خكارونا يوكل الله وهو مؤمن او حال دا جدي مؤمن مو او دي مؤمن مو غري يو سره دي دير نيك كارونا كي مانا دا يو كافر دي مؤمن لدي هر كاري بيت الله تزي حج كي مؤمن لدي يو كافر دي كلمين دويلي لكن مسلمانان ملكون كي مدرسة جوڑا جماعتو نا جوڑا اسپتالو نا جوڑا اسکولو نا جوڑا پولو نا جوڑا ولو نا جوڑا غٹا نیکی دا کنا پول جوڑو لو دلاری جوڑو لو دم رغٹا نیکی دا دم رغٹا نیکی دلاری جوڑو لو دل پول جوڑو لو دل سڑک جوڑو لو تا دم رغٹا نیکی دا چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ایمانی دا غکر دے نبی علیہ السلام وی دے ایمان ستر درجی دی اوچت پوڑائی آخری پوڑائی لوئے پوڑائی مینار دی ایمان چی دے لا الہ الا اللہ دا کلمہ دا او آخری کزا پوڑائی چی دا چی آخری پوڑائی دنو اماتت الازعان التاریخ لاری نکٹھا لری کول دی لاری کی غن پرتا داغا کول دول دی لاری کی شیشہ پرتا داغا کول دول دی لاری کی مطلب گٹھا پرتا داغا کول دول دی بارال منگا چی بوسل مات چی منگو یلکی دا شیشی لاری تاو کول دو کتا شیشو بدوی بوتلی کنه یا شیشه بخوا با دا سیرنجان نو خلا بنا جلو اس کو آلکور کشل چه سیرنجان دی استن الاری تاو کردو او با پیپ دی او با بایگی دا لاری تا روڈ تا او بایوا روڈ بنی او بایگی دی خیرا دا بسی چل کی گی روڈ بنی او بایگی دا او پروڈ زی او بون آلائی چی دا او با لاری نو غنی دی گن دی لاری تاو کردو ما شمانو تقاضا وکړه ده شیشي کې راواخله لارې ته وغورځوه بس خبره به خلاصیږي او نبی علیه السلام وی ایمان آخري درجه دا ده چې ته به لارې نه ګن غنه وسپنه شیشه ستن ګنده اوبه چې خلق ونر کړي او ګندګي دا به لارې نه لرې کوي او موږ به لارې ته غورځو موږ به لارې ته غورځو دا فرق دی ایمان او دی بی ایمان دا کوم فرق دی کوم غټ فرق خو نه دی عزیز زم خبره خوري غوتی فرق دی ترې به خوري غوتی فرق دی ایمان او دی بی ایمان خوري غوتی فرق دی چې موږ چې کوم نقصان شي هغه موږ لاره ته ورزو الله تبارک وتعالى حقیقت در تداومه په منځونو الله څوک نه بخي ګوري واجب په منځونو په تهجدونو مړي همیشه چې قوم باندې عذاب راغله په دې نه دی راغلی قوم منی عذاب قومونو مې دا څومره قرآن کې قصې تېرې شولې قوم منی عذاب په دې نه دی راغلی دوی مونځ نه کوو دا عذاب نه دی راغلی په دې عذاب نه دی راغلی دوی روژه نه دی نیسلی په دې نه دی راغلی دوی حج نه دی کړی په دې نه دی راغلی دوی زکات نه دی ورکړی همیشه چې عذاب راغلی هغه اله راغلی چې په قوم کې داسې ګناه چې هغې سره معاشره تباه کېدل او نور خلق سپوټه کېدل داسې ګناه منی عذاب راغلی او ګناه دا دی کنه شر جوړی فتنه جوړی فساد جوړی لارې روانی ګودرې روانی بریدونه روانی دا دی کنه دا ګناهونه دي کنه ناپ تول کې کمی کوي الله تبارک وتعالی په انسانیت باندې مین دی څنګه په انسانیت مین دی ته به خس غنې ګټه د لارې نه وهي او الله پاک ستا ایمان والو کې لیکي چې دا سړی د ایمان والا دی ولې ځکه ته د انسانیت دوست شوې ته مسلمانانو ته د انسانانو ته فایده رسوي فایده رسوي نو ته د انسانیت دوست شوې چې انسانیت دوست شوې نو الله مؤمنانو کې ولیکلې او چې ته کله لارې خرابی او ګندکۍ او تنګۍ او روانۍ نو که ته ډېر مؤمن یې خو ته مؤمنانو کې نه شي لیکلی کېدلی ځکه لارې به صفا کوي لارې به برابروي لارې به خرابوي نه موږ شیشې لارې ته غورځوو مات لوښې لارې ته غورځوو
اے مطلب دا دې چې سغ ګندګي هغه موږ لاره ته لاره من چې کله ناکله ته ځي کش بشو به خوایږي دغه به ورته ګنده اوبه پیپ ورته لګېدلې ته به وخوایږي کپړې به دې هم ګنده شي خوب به وماشي داسې کش به وکړي او بل دغه اوبه چې د کورونو اوبه چې ده چې لارې ته راځي دا غوړي ځکه دېږي ډالډاګان مثالي پلانکې یو شی د لوښو اوبه د لاسونو اوبه د صابون اوبه د کپړو اوبه دا لارې ته راځي ته چې بیا خپه کړي ته چې څو خبرېږي سر به دې لاندې نور بدن به دې له پاسې دې خیاله تا دې څو پته لګي دا چې کش به دې ګړی لکه ته به وایې چې د صابون باندې ولاړو دا دا اوس ایمان دی دا بیماري ده بهرحال نو الله وایي چا چې نیک کار وکړو من الصالحات دې نیکی نه وهو مؤمن دی مؤمنو خبره دې پور راغله چې کافر چې دا غټ غټ کارونه کوي لارې جوړوي ګودرې جوړوي پلونه سکولونه ولونه جوماتونه مدرسې جوړوي نو دوی ته به ثواب ملاویږي نه نه شرط دا دی وهو مؤمن دا ایمان والا شرط دی ها دوی ته د هغې دنیاوي فایدې ملاویږي څومره کافران چې لګیا دي دا خپلې روپۍ مسلمانانو یا غریبانانو یا په دې ملکونو لګي الله ولا هغه ډبلې زیاتې ځکه هغو خوشحاله خیرازه ښایسته ژوند تېروي او مسلمانان هغو ته مونږ له قص راکړه که نه مونږ له قص راکړه که نه چې بیا راغلی یم تا ما ډالرې به نه سر نه چې مونږ خو بیا وږي شي یو زه خو وزیر اعظم صاحب یم بیا راغلی یم ستا پسې ښه نو دې مې نوم ډېرې قیسې دي یو سړي یو مضمون لیکلی و مانگ نے والے وزیر اعظم اور دینے والے والے وزیر اعظم میں تقابل گوختون کے وزیر اعظم چتر زنگم کے گیلانی سے وزیر اعظم ہوں او ورکون کے وزیر اعظم ندی میں نے سڑی کا یو خبر لکھ لی ویزا ور سرا تلے ہوں ماں چو قتل گوختون کے وزیر اعظم زمنگ ہو پاکستانی ہوں او دو ورکون کے وزیر اعظم دا دغا ہو انگلینڈ برطانی ہوں لندن لال تشمنگلاڈ ہوں مونږ ټیم واغستا کنه چې ټیم واغستو هغه دې ټیم کې براشه چې مونږ لاړو مونږ چې ورسېدو نو هغه لګیاو زر زر خپل هغه بوټانو باندې دغه کوو دا بوټانې په خپله برابرول لکه اوس وزیر اعظم دی که نه نو بیا مونږ هلته ناست وو نو دې وایي چې مې دینې والی وزیر اعظم کو کوټ کو دیک رہا تھا مانگ نے لینے والے یعنی مانگنے والے اور غختون کی وزیر اعظم کوٹ بچو کا دھندا دی اڈلی جوڑو دادی اڈلی جوڑو آگے دومرو روپئے ہوئی او کوم وزیر اعظم چې اوس ډالر بدل ورکې روپۍ به ورکې هغه ځان له خپل عام ساده غونې کوټه اغوستې وو بیا ما بوټانو ته وکتل ویده بوټان د اټلي وو د هغه بوټان چې خپل هغه عام بوټان وو ویده دا رعایش ته مې وکتل هغه ته مې وکتل دا ټولې قصې مې چې وکړې نو هغه بیا یو کالم لیکلی وو چې دیرې ولې وزیر اعظم وو مانګ نیوالې وزیر اعظم وو دیګ نیوالې دیرې ولې وزیر اعظم مې تقابل مونږ راشي مونږ دلته دا کار کوو زه خو دې قص راکړې که مونږ لږ خو بیا وږي شي دا ولې وجه څه ده وجه دا ده چې مونږ مسلمانان نه زکات ورکو نه مونږ مسلمانان خپلې روپۍ په مسلمان لګوو ها مسلمان مې لګوو چې مسلمان مې کیس کوو مسلمان کندې ته غورځوو مسلمان بد راولو ته اوس مثال په تور باندې ناجوړه شي تا لس زره روپۍ په کار شي پنځوس لاکھ روپۍ په کار شي ته ما لاکھ روپۍ څوک راکړې هیڅوک بدل نه راکړې خو ته دغه ځای کې مطلب دا دی چې یو انډر پلی وکړو د لس لاکھ روپو گاڑی واخلو پنځه لاکھ من ورکوم تا چې پنځه لاکھ روپۍ وي نو خلقو به روپۍ جیب کې نیسي را به شي چې کوم زه اخلم دا روپۍ به اوس خدا تعالی قرض نه راکوي دې ته ویل کېږي ظالمانه معاشرې دې ته د دې وجه نه مسلمانان بیا تباه کېږي بهر نور هم ډېرې خبرې دي خو الله وایي چې نو مؤمنې او نیک اعمال کوي نو الله فلا کفران لسعی نا شکری باندې کېږي د ده د کوشش او د محنت او د کړاو و انا او مونږ چې له د ده د پاره کاتبون لیکونکي یو مونږ دا عمل لیکو عمل لیکو کرام الکاتبین ور د سورتین فتار کې ویلي چې الله وی فرشتي لیکونکي د منی موجود دي او سورت قاف کې ورته هم ویلي چې الله وی جده سره بس زما کوم دغه چې دی فرشتي چې هغه ګورې د سره موجود دي ګورې ځان یوازې نه ګڼي دا سړی چې دی وایي زه یوازې یم نو بیا به ګوره دې خطا شي فرشتې ورسره شتې ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید دې دې خولې نه څه خبره نه وباسي چې قلق ناستې لګیا دې انتظار کې لیکي وحرام على قرية حرام په معنی د مقرر حرام على قرية او مقرر شوی دی په کلیوالو منی اهلکنا چې هلاک کړ دي مونږ دغه کلیواله
أنهم يقينا دوي جري لا يرجعون هلاكت نست بدنيا دبي ارانشي لا يرجعون واپس برانشي خبر غلط نشي دا دوی هلاکت فیصله مقرر شي وا جو هلاکت فراغ اوس واپس تنشرات بل اوس حتى اذا فتحت ياجوج وماجوجنا ياجوج ماجوج قصه شو پختان شو د جوج ماجوج وي جوج ماجوج قصه بس با ان شاء الله که زندگی باقی او المرد تعديونه كلها زندگي وفاء كلها جوج ماجوج خبر بكو ترجمه يزل بها والتي اعزنانا احسنت چې پاکي ساتل او حفاظت کړو پر جهاد خپل شرمگا ونفقنا پس بوګيو ګمنګا فيها پاکي کې من روحنا دخل روحنا وجعلنا او جوړ کړو مونږ دا مریم یعنی دا خزا وابنها او بچه دا دی آیت النخا للعالمین دا پارد جهان وارو انها دی یقنان دا دین امتو کم دین ستاسو دی امتا واحدا یو دینا وعن رب کم دین ستاسو یو دینو رب ستاسو یو دینو ستاسو یو آزی ربی ما فابدون زما بندگی وکي وتقطعوا او ټوکړي ټوکړي خس خس کدوي امرهم دین اخبل بينهم بخبل مینز کی کلن الینا خو خیر دی اس مسئلہ نشتی کلن الینا ټول زمنګ طرف ته راجعون راګرځي دن کی دی ټوکړي ټوکړي دی کی زما طرف ته راځي فمن یعمل چاچی کارو کامل وکم من الصالحات د نیک وهو مؤمن او دي مؤمن فلا كفرانا بس نشت ناشكري لسعي ده دنيا كامل وإلا يقين المنغا له ده ده بارا كاتبون لكون كيو الله يدي بقبلا نلي كي زوال لكم خير ده مثلا نشتي ما بل كسان مقرر كردي خا كسان نمرد اسنه چه انسانان دي فرشتي وحرام او مقرر دي على قرية فقلي والاو مني کلی والو منی مقرر دا حلقنا چی علا کری و منگا انا ام دا خبر پی مقرر دا چلا یرجون دو گوا پس نشرات لے اللهم وفقنا لما تحب و ترضا من القول والفعل والعمل اللہ دی اخلاص و للہ یر تنسیب کی اللہ دی ریانا کبر نا عجب نا منگا بچ کی سجی منگا ہوئی وقلی للہ دی اللہ پخبل در بار کی قبول کی یدی پوجب اندی اللہ زمان دنیا خیرت سلیم مشکلات پریشانین غمونا دردون تول دی اللہ ختم کی